اگران کتن کو سلامونه کوم دا مخال ز په تحصیل تنګی سیمه کې موجود یم چرته چې یو لوی روغ شو 15 کال دښمنی و 15 کال پکې جرګمارو کوششونه وکړل خاص وکړي 15 کال پس دغه جرګی رنگ وروړو او هغه دښمنی په دوستۍ کې بدل شول څه تقریبا 14 کروڑ پکې د یو فریق زیان شوی دی نو لکه سوچ کې چې دښمنی ټول تاوان تاوان دی مونږ سره د پښکلاوتی قومي جرګې ځلی جنرال سیکرټری ډاکټر الماس سے موجود دی هغه سره به خبرې ترې کوو چې د جرګې په اهمیت باره کې سوې او نن چې د پزرګو خلک راغلو د دوی هغه مخونه کې سلی دل سره وایي بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه لبخان بھائی مسلا بھائی او دا سیدا چې تاسو قتل پزرګو خلک راغلي او ټول خوشحالي مانزلہ جرګې زمونگا د پختنو په معاشره کې جنگ جگړیم کیږي ډز ډزم کیږي او د ټولو نه غټه خبره دای چې زمونگا د صبر نه کار نالو د امن او د مینې محبت نه کار نالو چې کله هر څه د انتظامی او د هر څه نه پاتې شي نو خبره زمونږ جرګو ته لاړ شي او جرګه چې دا په دې زبر دا جرګ دا مسله به والمه چې په دې کې 15 کاله دا دښمنی وچلی ده په دې 15 کاله کې لست کاله به جرګیس په دې کې لګي او خپل حل ځلې کولې او بلاخر جرګه چې هر کله چې د الله د رضا لپاره جرګی کیږي ټولې مسلې حل کیږي نو جرګی افادیت هغه وخت کې ښکارا شي چې کم کار د الله د رضا لپاره او پاغي کې سلالچ دي نو په دغه وجه باندې دا جرګه چې د کم وخت نه شروع وا الله خیری سر ته ورسول او کامیاب شو ستاسو په وړاندې ډیر زیات مننه ګرانو کتونکو یو خو هغه جرګی مشرانو ته خیرای تقسیم پیش کوم بل اسمت چې کم دی کم د لوی شان مظاهره وکړل او بیا سردار حسین چې کم دی هغه تسلیم کړل په دې کې جرګمارو ته رنگ رنگ خبرو شوی غو په دغه تقریرونو کې اورېدلې او هغه هغه برداشت کړی دو یقینا جرګمار چې کم دی هغه ته به غوسیم کیږي په هغه به گزاروم کیږي خو هغه برداشت کوي خو 15 کاله برداشت دا یقینا د کم د جرګی مشران چې دا د ستایل دي خو دا هغه کس خپل 14 کروڑ نقصان وکړو او خپل کور روخ کا خپل نور خاندانی د جنگ شر او نقصان نه بچ کا نو دا یو ډیره غټه خبره ده ډیره غټه خبره ده او زه خو یم چې د معاشري خاص کر زمګه د تحصیلی تنګي سیما یا د پلانګار سیما چې دا دوانه یو خپل کې ټچ دي او زمونږ د خلک ډیر د سپه دشمنو کې ککړ دي زټولو تافیل کوم مشران او تیم چرامخ کې شي پدی کې د جرګو کوششونه کوي او هغه فریقین چې کوم په دشمنو کې اخته دي غوي تیم چې د صبر نه کار والي او په خپل کې راضی نامې وکړي د علاقې کې امن قائم کوي دا به زمونږ د پاره بهتره وي بل پدی موقع باندې د پښکلاوتی ضلع صدر حاجی محمد ابراهیم مومن هغه تقریر ستایم چې ایس پروش ته سود خورو ته او قبضه ما پیته په کوم شان کې خبرو کړی یقینا ډیر خلک داسي او موجودو چې هغه د سره کړو شو کړو چرګی هغه هم دا اوریدل نو خدا را د دې دندې نه کوم دنده چې زموږ د بچو پندره د دین اجتناب وکي او زه دغه جرګې مشرانو ته د پزرګو خلک چې را دوی په درناوي کې راغلو هغه ته خیرای تقسیم پیش کوم دواړه فریقین الله دې کی چې دغه شانتي خوشاله وي خپلو کې خپل دي او دغه خپل ولي دغه شان مخ وړاندې رواني دا به د علاقې د پاره یو عبرتي او خوشحالي به ډیر مننه.